بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ د کلاس فرست ایئر د بایولوژي نه د سیکنډ چپټر نه په بل ټاپک باندې خبرو کوو. ټاپک نوم زموږ سره دی کلاسیفیکیشن اف کاربوهایډریټس. ګوره د دې نه موږ په تیر لیکچر کې د کاربوهایډریټ په اړه کې خبره کړله. نن موږ ته کاربوهایډریټس کلاسیفیکیشن باندې خبرو کوو چې کاربوهایډریټ زموږ سره په څو قسمه باندې دي. نو کاربوهایډریټ زموږ سره مین په درې قسمه باندې دي. دلته مالیکولې دي. یو دی مونوسیکراید او بل دی اولیګوسیکراید او دریم نمبر دی پولیسیکراید. اوس مونوسیکراید یا اولیګوسیکراید یا پولیسیکراید څه شی دی؟ دې نه مخکې به موږ دلته کې یو بل ټرم پیژنو، هایډرولایسیس. اگر چې ما به هایډرولایسیس باندې ټاپک کړی دی، کنډنسیشن او هایډرولایسیس دا څه شی نه دي. دا هم تاسو ځانه مطلب ټایپ کړئ، کنډنسیشن اینډ هایډرولایسیس بای KPKL ټپس. هایډرولایسیس زموږ سره په دې هایډرولایسیس کې زموږ سره دلته کې دوه ټکي دي، یو دی هایډرو بل دی لایسیس. هایډرو موږ اوبو ته وایو او لایسیس موږ ماتېدو ته وایو. د دې مطلب دا دی یو څیز د اوبو په مدد سره ماتېده. خو دلته کې مطلب موږ یو کمپاوند یو مالیکیول خبره کوو، داسې بل څه شی نه. ټیک ده؟ نو د یو مالیکیول یا یو کمپاوند چې د اوبو په مدد سره مات شي هغې ته موږ څه وایو؟ هایډرولایسیس. دې مطلب دا دی لکه فرض کړه دا زموږ سره اوس یو مالیکیول دی، که دا هر څه شی او دا زموږ سره فرض کړه H2 دی. ټیک ده؟ د دې مالیکیول د ماتېدو لپاره به اوله دا اوبه څه ته به وړي؟ آینس ته به وړي. هغه هم تاسو ته پته ده. نو دا به وړي H پلس ته او OH ماینس دې ته به وړي. نو دا H پلس اوس دا یو آین دی او دا OH دا بل آین دی. ټیک ده؟ آین موږ څه ته وایي چې په هغه باندې پازیټیو چارج یا نیګیټیو چارج جوړ شي. نو چې کله دا هایډروجن آین جوړ شو او دا مطلب OH ماینس جوړ شو، نو دلته کې دا مالیکیول به اوس چې ماتېږي نو دا خو زموږ سره څه شي نه جوړي که نه. ټیک ده؟ نو په دې کې به زموږ سره دا یو H پلس نه دی هایډروجن آین، مطلب دا مالیکیول چې چا نه جوړلی، نو دا هایډروجن آین به د یو څه میلاو شي او دا OH به د دې بل څه میلاو شي. نو مطلب دغه به کوم مالیکیول چې دا به د اوبو په مدد سره ماتېږي. لکه مثلا دا زموږ سره فرض کړه دا زموږ چې یو پروټین دی. تاسو ته خو دا هم پته ده چې پروټین زموږ سره څه نه جوړېږي؟ اماینو اسید نه جوړېږي که نه. نو په دې پروټین کې فرض کړه زموږ سره درې اماینو اسید، یو دا دی، بل دا دی او بل دا دی. ټیک ده؟ نو دلته چې دا کومه دا H پلس او دا OH ماینس دا چې جوړ شي، نو په دې کې به دا H پلس فرض کړه دا بانډ به مات شي. ټیک شو؟ دلته کې خو به صحیح که نه، دا H پلس به داسې میلاو شي او دا OH به داسې میلاو شي. نو دوی اوبو په مدد سره دا شی مات شو. دغه شان به دا هم ماتېږي چې څومره بانډونه وي هغه به د دوی اوبو په مدد سره ماتېږي. نو دې ته موږ وایو هایډرولایسیس. کلیر؟ ښه جناب، اوس به موږ خبره کوو کلاسیفیکیشن اف کاربوهایډریټ باندې. کاربوهایډریټ زموږ سره دغه په درې قسمه باندې نن به کې خیر موږ مونوسیکراید وایو، اولیګوسیکراید او پولیسیکراید وایي چې دا زموږ نیکسټ ټاپک شي. نو په مونوسیکراید کې که تاسو وګورئ دلته کې پکې ستاسو دلته کې دوه ټکي دي، یو دی مانو او بل دی سیکرایډس. د مانو معنا زموږ سره دی 1 او 1 موږ یو ته وایو او سیکراید مینس شوګر. نو اوس مونوسیکراید مطلب سره دا کم قسم کاربوهایډریټ دی هغه د دې نوم نه پته لګي. ګوره د دې نه مخکې تاسو ته زه دا خبره کوم لکه سپوز دا زما سره یو ګول دایره ده، صحیح ده؟ او بالفرض کې دا زما سره دوه ګول دایرې دي، کلیر؟ یا درې شوي. دا ګول دایرې د دې سب شي تړلی شوی، مطلب دا یو بانډ دی او دلته کې دا ګول دایره د دې په دې بانډ باندې تړلی شوی ده. دا ګول دایره چې څه شی دا زما سره فرض کړئ یو مالیکیول شو، مالیکیول دا بل مالیکیول دا بل مالیکیول. اوس د دې نه علاوه زه به دا ویم چې لکه فرض کړئ دا زما یوه دایرې ده، دا بله ده، داسې دا بله ده، داسې دا بله، داسې ډېر شي دایرې دي، ډېر شي دایرې دي او ټولې دایرې مطلب خپلو کې د یو بل سره میلاو دي. دا داسې میلاو ده، دا داسې میلاو ده، دا داسې. ټیک شو؟ دا میلاو دي. ښه، اوس دلته کې تاسو وګورئ نو دلته کې دا چې کومه دایره دا هم زموږ سره یو مالیکیول دی که نه، دا هم یو مالیکیول دی. د دې مالیکیول سره بل مالیکیول نه دی اټیچ، داسې بانډ نه دی جوړ. دا مالیکیول د دې مالیکیول سره اټیچ دی، بانډ جوړ دی، او دا مالیکیول د سره اټیچ دی، بانډ جوړ دی که نه. داسې دا ټول مالیکیول د بل سره اټیچ دی او بانډونه جوړ دي. نو موږ خبره دلته کوو د مونوسیکراید. په مونوسیکراید کې دا یو مالیکیول و، اونلی ون مالیکیول دی. ټیک ده؟ دې به د بل چا سره بانډ نه جوړ کړی. نو اوس دې ډیفینیشن ته وګورئ نو تاسو به پوه شئ. ګورئ these are simple sugars saccharides مطلب شوګرز. نو دا مونوسیکراید زموږ سره سمپل شوګر دي. سمپل شوګر څه مطلب؟ چې دې سمپل شوګر د بل شوګر سره یا د بل مالیکیول سره مطلب بانډ نه دی جوړ کړی. دې سیس ته موږ مالیکیول هم ویلی شو، دې ته موږ شوګر هم ویلی شو. نو شوګر مطلب کاربوهایډریټ موږ شوګر اصل کې خبره کوو. نو مونوسیکراید زموږ سره هغه کاربوهایډریټ دي چې په دې کې به زموږ سره یو شوګر د بل شوګر سره داسې بانډ نه جوړ کړی.
نو دې ته موږ وایو monosaccharide that cannot be hydrolyzed into more simple units. که پرس کا ته اوس د دې سمپل یونټ دی زموږ سره یو یونټ دی ټیک ده سنگل یونټ دی که دې سره ته پرس کا اوبه ملاوې نو چې اوبه پرس کا ایچ پلس او او ایچ ماینس ته واوښتي نو دې به دا مزید څه هایدرولایز کړي دا خو به اعلی هایدرولایز کېږي چې که پرس کا د دې په منځ کې چېرته داسې بانډ وي مخکې چې ما ته څنګه هایدرولایزز وایو نو مطلب هغه بانډ به ماتولی او مطلب سمپل یونټ ته به کنورټ کولی نو دی خو الریډي په خپله مطلب یو سمپل یونټ دی نو مطلب زموږ سره مونوسیکراید هغه کاربوهایډریټ دی چې دا د دې مطلب مزید هایدرولایسس نه کېږي اوس واټ از هایدرولایسس هایدرولایسس باره کې ما تاسو ته په ډیټیل باندې خبره وکړه ښه جناب دا خو شو د ډیفینیشن مونوسیکراید ته دوباره ویم مونوسیکراید زموږ سره داسې کاربوهایډریټ دی چې دا به د دې به مطلب هایدرولایسس نه کېږي تاسو ګورئ کنه دا زموږ سره سمپل یو یونټ دی یو شوګر دی یو مالیکول دی د دې څخه پرس که ته اوبه ملاوې نو مطلب ایچ پلس یا او ایچ ماینس چا سره ملاوې د الریډي په خپل یونټ دی اوس د دې په مقابله کې د دې ته هایدرولایسس کولی شي دې کې مطلب دوه بانډ دي د دوه بانډونو به ماتېږي ټیک ده دا به مات شي دا به مات شي د چا په مدد سره د ایچ پلس او ایچ ماینس په مدد سره دا به د یو بل نه جدا شي نو دا مطلب سمپل یونټ ته به کنورټ کېږي داسې به دا ماتېږي اوس په دې باندې سرسري لږه خبره کوو بیا په ډیټیل کې خبرې خبره کوو اوس دلته کې چې کوم اولیګوسیکراید دی په اولیګوسیکراید کې زموږ سره مطلب دوه ټکي دي اولیګ او بل سیکراید د اولیګو معنی ده فیو او فیو موږ څه ته وایو یو څو ټیک ده ډېر زیات نه بهرحال یو څو د شمار او بل زموږ سره فولي سیکراید کې زموږ سره دوه ټکي دي فولي او بل سیکراید د فولي معنی ده مینی ډېر کلیر ده او سیکراید شوګر ته وایي د اولیګوسیکراید اوس مطلب دا دی چې دا به داسې کاربوهایډریټ چې دا به دوه نه کم از کم 2 یونټه بدل درکولی شي د دې نه علاوه زیاده سے زیاده 10 یونټه بدل درکولی شي لکه سپوز اوس زما سره یو شوګر دا دی یو شوګر دا دی او دا زموږ سره مطلب په دې بانډ باندې میلاو دي نو کله چې موږ د دې سره اوبه میلاو کړو هایدرولایز یې وشو دا به تعالی 2 یونټه درکړي ټیک شو دا جدا شو دا زموږ سره په اولیګوسیکراید کې راځي یا به تعالی مطلب 3 درکړي ټیک ده او یا به څلور درکړي داسې ایون دا چې مطلب طالب الله سم درکولی شي الله سپوري کم از کم 2 یونټي دا وګوره دا 2 یونټي او زیاده سے زیاده 10 10 زه به دلته ولیکم 10 زیاده سے زیاده 10 یونټ چې درکوي دا به تاسو راځي په اولیګوسیکراید کې په اولیګوسیکراید به خیر موږ په ډیټیل خبره کوو خو دلته دې څه لږ مطلب دې لکشن وضاحت کوو او د پولیسیکراید مطلب دا دی فول معنی ده مینی ډیر نو دلته کې به دا د 10 نه زیات کم از کم یونټ به درکوي 11 12 13 100 150 200 400 10 یونټ بل درکولی شي دا به زموږ سره راځي په پولیسیکراید کې دوباره ورته وګورئ ګوره کوم چې کلاسیفیکیشن اف کاربوهایډریټ موږ نن کوو یو دی مونوسیکراید یو دی اولیګوسیکراید یو دی فولیسیکراید مونوسیکراید نه زموږ ټاپک دی دا به هغه کاربوهایډریټ چې د دې مزید هایدرولایسس نه کېږي چې دا سمپل یونټ ته بدل شي ځکه دی په خپله سمپل یونټ دی د دې مطلب بل چا سره بانډ نه دی جوړ کړی چې د په مدد سره مات شي د دې په مقابله کې بیا زموږ سره اولیګوسیکراید دی په اولیګوسیکراید کې د اولیګو معنی ده فیو یو څو نو یو څو مطلب 2 نه والا د لسه پورې دا یونټ په تال درکولی شي چې کم از کم 2 یونټ درکولی شي او زیاده سے زیاده 10 یونټ درکولی شي دا به زموږ سره په اولیګوسیکراید کې راځي او د فولیسیکراید مطلب دا دی د فولي معنی ده مینی ډیر کلیر دا به داسې کاربوهایډریټ چې دا به تاره د 10 نه زیات یونټ درکړي مطلب 11 12 مطلب 100 150 داسې 300 400 وغیره داسې یونټ تاله درکولی شي ښه جناب اوس به موږ که خیرې ډیټیل خبره د دې مونوسیکراید باندې کوو د دې مونوسیکراید به موږ لږ څه پراپرټیانې وایو خصوصیت پرې وایو ها د مونوسیکراید زموږ سره اولنۍ پراپرټي دا ده چې دا به ته مزید نشي مطلب هایدرولایز کولی مطلب سمپل یونټ ته نشي اړولی دا خو یو خصوصیت شو زموږ سره د مونوسیکراید ځکه چې دی په خپله یو سنګل یونټ دی که نه مطلب د دې سره که ته اوبه میلاوې دا اوبه دا مزید د مونوسیکراید نشي ماتولی ټیک ده د دې نه علاوه بل زموږ سره دویم خصوصیت د دې دا دی چې لکه دا به سالبل وي په اوبو کې به دا ډېره په اسانه حل کېږي لکه بالفرض که دا زموږ سره یو ګیلاس دی او په دې ګیلاس کې دېڅکې پورې دا اوبه دي او تا ورته مونوسیکراید ور ورته نو دا مونوسیکراید به په دې اوبو کې په اسانه باندې ډیزالو شي حل به پکې شي ټیک ده ورک به شي داسې ښکاري به پکې نه حل به شي د دې نه علاوه بیا د دې دریم خصوصیت زموږ سره دی چې دا به د دې ذایقه به وي سویټ خواږه څلورم خصوصیت دا دی چې دې به زموږ سره فارموله CH2O N2N دلته کې پکې دا N زموږ سره مطلب نمبر اف کاربن شو کوي نو نمبر اف کاربن په دې کې څومره کېدی شي دا یا ساتئ د 3 نه واخله د 7 پورې په دې کې زموږ سره کاربن کېدی شي
د 3 نه به پکې کاربن کم نه او د 7 نه به پکې کاربن زیات نه. لکه بالفرض که اوس ګورئ C6H12O6 دا زموږ څه ګلوکوز دی که نه، نو دلته کې د کاربن نمبر پکې 6 دی، نو دا مطلب په مونوسکرایډ کې 7 هم تلی شي، 5 4 3 پورې کېدی شي. د 3 نه به کم نه کار نمبر اف کاربن او د 7 نه به زیات نه. دا زموږ سره مثال شو د مونوسکرایډ دا ګلوکوز C6H12O6. دا شو زموږ سره امپیریکل فارمولا. بل خصوصیت په د دې دا 5 نمبر خصوصیت دا چې د دې مونوسکرایډ کې چې څومره څه دي هغه به اخر کې په OSE باندې به ختمیږي. OSE لکه مطلب اوس وګورئ که نه ګلوکوز نو په دې کې دا OSE دا دی ګلوکوز، یا ګلیکټوز په دې کې OSE دی او دا هم OSE دی. مطلب زموږ سره چې څومره مونوسکرایډ دي هغه به اکثر اخر کې به OSE لګېدلی. نو دې ګلوکوز کې هم زموږ سره OSE دی او په دې ګلیکټوز کې هم زموږ سره OSE دی. دا چې کوم مونوسکرایډ دی مونوسکرایډ موږ مزید کلاسیفیکیشن کوو. صحیح ده؟ مطلب مونوسکرایډ موږ په خپله کلاسیفای کوو خو د څه په بنیاد باندې؟ د نمبر اف کاربن باندې. لکه فرض که یو مونوسکرایډ دی په هغه کې چې څو کاربن دي د هغې په بنیاد باندې به موږ اوس موږ مونوسکرایډ مزید ډیوایډ کول تقسیمولی شو، کلاسیفیکیشن یې کولی شو. لکه بالفرض که زموږ سره اوس یو کاربن دی، ما خو تاسو ویل چې په دې کې کم از کم 3 کاربن راځي او زیاده سے زیاده 7 راځي که نه. لکه فرض که زما سره اوس یو داسې مونوسکرایډ چې په هغه کې کاربن 3 کاربن یې پکې، ټیک ده، نو په هغه کې بیا زموږ هغې ته به موږ وایو ټرایوزز. دې مثال زموږ سره فرض که شو C3H6O3 دا زموږ سره یو مثال شو د ټرایوزز. ټرایوز نه علاوه چا کې چې مطلب کاربن 3 دي، اوس داسې مونوسکرایډ چې په هغه کې فرض که کاربن 4 وي نو هغه ته به موږ وایو ټیټروزز. مثلا C4H8O4 دا زموږ سره بل شو ټیټروزز. د دې نه علاوه زموږ سره داسې هم کېدای شي چا کې چې کاربن 5 وي نو هغه ته موږ وایو فینټوزز. او دې زموږ سره مثال شو C5H10 او O5 دا زموږ سره پینټوزز شو ځکه چې کاربن پکې 5 دي. د دې نه علاوه زموږ سره دا هم کېدای شي چې چا کې کاربن 6 وي نو هغه ته موږ وایو هیکزوزز. نو مطلب C6H12O6. د دې نه علاوه پر زموږ سره پکې دا هم کېدای شي چې چا کې کاربن 7 وي هغه ته به موږ وایو هپټوزز، ټیک ده، لکه C7H12O7 دا زموږ سره بل دغه شو مونوسکرایډ. دا موږ چې کوم کلاسیفیکیشن مزید د مونوسکرایډو کې دا موږ آن د بیسس اف نمبر اف کاربن باندې وکړو. ما تاسو ویل چې په مونوسکرایډ کې په کم از کم 3 کاربن کېدی شي او زیاده سے زیاده 7 په کې کېدی شي. د دغه په بنیاد باندې 4 قسمه بلکې 5 قسمه 1 2 3 4 5 قسمه مونوسکرایډ دي. یو د ټرایوزز باغ چې باغ کې په کاربن نمبر 3 لکه C3H6O3. بل د ټیټروزز کې په کاربن تعداد 4 لکه C4H8O4، ټیک ده. بل دا C5 فینټوزز او د هیکزوزز 6 کاربن والا او هپټوزز 7 کاربن والا. جناب اوس ته مونوسکرایډ زه تاسو ته مطلب د اگزامپل په اړه کې خبر کوم. اگزامپل دا زما څه اگزامپل دی، لکه اولنی زموږ سره د ګلیسرالډیهایډ، بل د رایبوز، بل د رایبولوز او د دې نه علاوه بیا ګلوکوز، ګلیکټوز او فرکټوز. اوس زموږ سره ګلیسرالډیهایډ مطلب کوم مونوسکرایډ دی په دې به خبره کوم. دا زموږ سره مطلب ټرایوز دی. اوس ټرایوز تاسو پیژندل لګنه چا کې چې کاربن 3، ټیک ده. او تاسو ته دا ما په کاربوهایډریټ چې کوم پریویس ټاپک دی په هغه دا خبر ما کړله چې کاربوهایډریټ زموږ سره مطلب یا به پکې د الډیهایډ ګروپ وي او یا به پکې زموږ سره کیټون ګروپ وي. نو دا چې کوم ګلیسرالډیهایډ دی په دې کې به زموږ سره الډیهایډ ګروپ وي، په دې کې به الډیهایډ فنکشنل ګروپ زموږ سره په ګلیسرالډیهایډ کې وي. خیر دې نه علاوه زموږ سره کوم دا رایبوز دی، دا رایبوز زموږ سره مطلب دا پینټوز دی. د پینټوز څه مطلب چې په رایبوز کې زموږ سره 5 کاربن دي، کلیر ده. خو په دې کې فنکشنل ګروپ کوم لګېدلی دی؟ په دې کې هم زموږ سره فنکشنل ګروپ لګېدلی دی الډیهایډ. د دې نه علاوه بیا زموږ سره دی رایبولوز. بولوز هم زموږ سره مطلب پینټوز دی، دا هم زموږ سره پینټوز دی. پینټوز مطلب دا دی چې کاربن پکې 5 دی. په دې کې زموږ سره فنکشنل ګروپ څوک دی؟ هغه کیټون دی. د دې نه علاوه زموږ سره ګلوکوز او ګلیکټوز او فرکټوز دا هم زموږ سره مطلب هیکزوزز دي. هیکزوزز اوس هیکزوزز تاسو پیژنئ چې په هغه کې زموږ سره کاربن تعداد صحیح 6 پکې کاربن. تاسو ګورئ دا ګلوکوز او دا ګلیکټوز چې کوم دی په دې کې زموږ سره فنکشنل ګروپ الډیهایډ دی، الډیهایډ. او په فرکټوز کې زموږ سره فنکشنل ګروپ دی
کیټون. ښه جناب دلته کې تاسو یو بل ټرم واورئ آیسومرز. آیسومر مطلب څه دی؟ آیسومر مطلب دا دی زموږ سره په یو مالیکول وي، د هغه مالیکول به چې کوم امپیریکل فارموله ده هغه امپیریکل فارموله به د یو شان وي. لکه اوس دلته وګورئ زموږ سره سپوز دا ګلوکوز دی او دا فرکټوز دی. ګلوکوز او د فرکټوز خبره ته کوم. نو دلته کې ګلوکوز کوم زموږ سره امپیریکل فارموله ده لکه C6H12O6 دا د ګلوکوز فارموله ده. دا فارموله زموږ سره فرکټوز هم ده د فرکټوز لکه C6H12O6 دا فارموله او دا فارموله امپیریکل فارموله دا مطلب یو شان دی کنه د از ایکوال ټو دی، خو د دې مطلب سټرکچر فارموله دی بل نه بدلې. امپیریکل فارموله به یو شان د سی مالیکول یاد ساتي آیسومر د تیم لکه پرس کې مالیکول دا یو دا مالیکول دی د دې امپیریکل فارموله به د سیم وي او د دې امپیریکل فارموله به یو شان وي، خو د دې دوه نو سټرکچر فارموله دی بل نه بدلې. ښه جناب لکه په دې کې کاربن شپږ دی، په دې کې هایدروجن بار دی، په دې کې اکسیجن 6 دی. د ګلوکوز په باره کې خبره کوم او دلته دا فرکټوز نو په فرکټوز کې هم 6 کاربن 12 هایدروجن او 6 اکسیجن دی بګي. ٹھیک ده. خو دلته کې د دې سټرکچر فارموله مطلب دلته کې فنکشنل گروپ خبره ده، دی فنکشنل گروپ یو بل نه بدللې مطلب سټرکچر فارموله دی بل نه بدللې. نو د سیستم موږ وایو آیسومرز. دلته کې چې اوس کومه دا ګلوکوز دی، د ګلوکوز کې زموږ سره فنکشنل گروپ څوک دی؟ فنکشنل گروپ هغه دی الډیهایډ او په دې فرکټوز کې زموږ سره چې کوم فنکشنل گروپ لګیدل فنکشنل گروپ هغه زموږ سره دی کیټون. آیسومرز څه ته وایي؟ داسې مالیکول چې د هغو امپیریکل فارموله یو شاني خو سټرکچر فارمولې دی ولنه بدلي، دغې ته موږ آیسومرز وایو. نو دلته کې دا ګلوکوز او دا فرکټوز موږ سره دي مثالونه شو. د دې امپیریکل فارموله دا او دا فارموله یو شان دي خو د دې سټرکچر فارموله دی ولنه بدله. په دې کې فنکشنل ګروپ لګېدلی دی الډیهایډ او په دې کې کیټون لګېدلی دا ځکه دی ولنه بدلي په سټرکچر فارمولې په یاد سره. دا شو زموږ سره نننی ټاپک کلاسیفیکیشن اف کاربوهایډریټ او په کلاسیفیکیشن اف کاربوهایډریټ کې موږ په مونوسیکراید باندې په ډیټیل خبره وکړه. ان شاء الله په بل ټاپک کې به خیری د اولیګوسیکراید په اړه خبره کوم. امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.